بل كذبوا بما لم يحيطوا بعلمه ولما يأتهم تاويله بلکې دی تکذیب کړی دی د هغه څه چې دوی احاطه نه ده کړې د هغه په علم. دې مطلب دا یعنی دی قرآن باندې فکر نه دی کړی، سوچ نه دی کړی، قرآن کې چې کوم علم دی او الله ورکړی دی هغې باندې غور فکر کړی نه دی، بلکې په بداحت القول کې چې بس قرآن مخې ته راغلی دی او دعوت یې اورېدلی دی وایي دا غلط دی، خلاص سوچ پې کړی نه. مدارک لیکلي کذبوا بما لم يحيطوا بعلمه اي بل سارعوا الى التكذيب في بديهة السماع قبل ان يفقهوه ويعلموا كنه امره وقبل ان يتدبروه ويقفوا على تاويله ومعانيه. پس اورېدلی دی رد کړی نو دی احاطه نه ده کړې د قرآن په علم چې په دې سوچ کړی، فکر کړی، تحقیق کړی، څېړنه یې کړي، کوم شیان چې قرآن کې ویل شوي هغه یې کتلي چې صحیح دي که غلط دي، کومې وعدې چې قرآن کړي هغه دروغ شوي صحیح راغلی نه بیا دی ویلي چې او دا صحیح نه ده، داسې چل نه ده شوی، بس دی خبرې اورېدلي دی د طبیعت خلاف وي وایي دا صحیح نه ده. ولما یاتهم تاویلوه او دی ته لا نه دی راغلی د قرآن تاویل. تاویل نه مطلب دا دی چې قرآن کې کومې وعدې شوي هغه لا مخې ته راغلي نه دي، یعنی که داسې شوی وی چې قرآن کې کومې وعدې شوې وي هغه دروغجنې شوې وي نو که بیا تا ویلې چې دا صحیح کتاب نه بیا خو صحیح، خو تاسو ته خو لا د قرآن د وعدو تاویل هم نه دی راغلی، خبره خو لا مخې ته راغلې نه ده او تا د قرآن په علم باندې احاطه هم نه ده کړې چې سوچ دې پرې کړی، فکر دې کړی، څېړنه دې کړي، تحقیق دې کړی، هسې هم نه دې کړي، همداسې رده. کذالک همدغه شان کذب الذین من قبلهم تکذیب کړی دی هغه خلکو چې د دوی نه مخکې وو، یعنې دوی نه مخکې چې کوم کافرانو هغه هم همداسې کول، بس چې خبره یې ایله د پیغمبر د خولې نه یې واورېده او د دوی د مزاج به برابره نه وه هغه یې ردوله، سوچ یې پرې نه کوو، مخکینو هم داسې کړی. فانظر کیف کان عاقبة الظالمین نو ته وګوره څنګه دی انجام د ظالمانو، د انجام د ظالمانو څنګه شو، دونه چې څوک قرآن سره بې اعتنایي کوي نو څه انجام یې شو. ومنهم من یؤمن به او بعضې په دې کې هغه دي چې په دې قرآن باندې ایمان راوړي، ومنهم من لا یؤمن به او بعضې هغه دي چې ایمان باندې راوړي. وربک اعلم بالمفسدین او ستا رب چې دی ښه پوه دی په مفسدانو چې کوم ایمان نه راوړي ولې نه راوړي دا ټولې خبرې الله ته معلوم، دا مفسدین الله پیژني. وان کذبوک او که دوی ستا تکذیب کوي فقل لی عملی نو ورته ووایه ما ته خپل عمل یعنې ما ته لی جزاء عملی ما ته خپل عمل جزا راکول کېږي، ولکم عملکم او تاسو ته به ستاسو د عمل جزا درکول کېږي، انتم بریئون مما عمل تاسو بری د هغه څه نه چې زه کوم، وانا بریء مما تعملون او زه بری یم د هغه څه نه چې تاسو یې کوئ، تاسو ته خپل عمل دی ما ته خپل عمل دی، بس جنجال ختم. منې دا دی ویې منه نه منې مې منه، په دې باندې پوه شو که پوه دا وینا د هغه خلکو دپاره چې هغه ډېر جګړالوي ضدي هسې نه په هر څه خبره نښلي او تا هم پرې ډېر وخت ضایع کړی، ته په دې پوه شو چې دنه جوړېږي نور نه ورته بس زما خپل ما ته به د خپل عمل جزا رسېږي، تا ته د خپل عمل تا خپل کار دی زما خپل کار، زه ستا عمل نه بېزاره یم، زه شرک مرک نه کوم چې ما باندې څومره زور وکړي. ومنهم او بعضې په دوی کې من هغه دي یستمعون الیک چې ستا خبرې ته خو غوږ ږدي. افانت تسمع الصم ولو كانوا لا يعقلون نو ولې ته کاڼه اوروی شي ولو كانوا لا يعقلون اگر که هغوی د عقل نه خالي. او تا ته یو سړي غوږ ایښی دی خو کوڼ دی، کوڼ په دې معنی یا ظاهري خبره کوي چې واخلي، یو سړي تا ته غوږ ایښی خو کوڼ دی نه اوري خو ته نشي اورلی، دی خو کاڼه نه دي غوږونه یې درته ایښي خو ځان یې کڼو غوندې کړی دی، غوږ یې درته خبره اوري خو کڼو غوندې دي، یعنې د زړه مطلب دا دی چې د زړه غوږونه ستا دې خبرې ته خلاص کړي نه دي چې په دې خبره باندې فکر وکړي، نو ځکه ورته کاڼه ویل. ومنهم من ينظر الیک او بعضې په دې کې هغه دي چې تا ته ګوري، یعنې رډې رډې درته ګوري خو حق نه ویني، یعنې د زړه سترګې خلاصې نه دي. افانت تهدي العمیا نو ولې ته ړندو ته لار ښوی شې،
ولو كانوا لا يبصرون اگر که هغه نویني یعنی په دې سترګو خو درته ګوري خو دا بیا هم داسې دي لکه ړانده نو ته به ړانده ته لار وښیې چې هغه نه ویني یعنې د زړه سترګې درته کلاوي کړي نه مدارک لیکلي نو ته چې اتحسب ته دا ګڼې انک تقدر على اسماع الصم ولو انضم الى سممهم عدم عقوله ته دا ګڼې چې ته په دې قادر یې چې ته به کاڼه واورې ته به خبره واورې او چې د هغه کوڼتیا سره بېعقلي مې یو ځای شوي اتطمع ان تقدر على هداية العمي ولو انضم الى فقد البصر فقد البصيره ته دا تمه کې چې ته به ړوند ته لار وښې په داسې حال کې چې د هغه د سترګو د نوالي سره د بصیرت نوالی هم یو ځای شوی یعنی بصیرت هم نه دا چې وایي ولو كانوا لا يبصرون یعنی د بصیرت نه محرومه دي بصیرت هم نه لري نو څه به پوهېږي ان الله بېشک الله لا یظلم الناس ظلم نه کوي په خلکو باندې شیئا لوندم ولكن الناس انفسهم یظلمون لیکن خلق خپله په خپل ځانونو باندې ظلم یعنی الله رب العالمین په خلکو ظلم نه کوي څه معنی بسلب آلة الاستدلال چې د استدلال وسایل ته الله پاک سلب عقل سلب کی بصیرت سلب کی د زړه غوږونه یې مړه کي داسې خو الله د چا سره نه کوي خلق خپله په خپلو ځانونو باندې ظلم کوي څنګه ظلم کوي د استدلال اسباب او وسایل ورسره یي خو صحیح نه استعمالوي صحیح نه استعمالوي لکه یو سړي سره په لاس کې جام د اوبو نه ډکي نیسکي نو هغه چې د تندې نه مړ کېږي نو خو بس خپله مړ کېږي نو لکه هغه اوبه نیسکي نو دوی سره هم د استدلال وسایل الله پوره ورکړي دي خو دوی دغه استدلال وسایل نه استعمالوي ویوم یحشرهم او کله چې الله دوی راټول کي د قیامت په ورځ کان لم یلبسو نو حالت بالته داسي لکه چې دوی وخت نه دی تېر کړی په دنیا کې الا ساعة من النهار مګر د ورځې یو ساعت یتعارفون بینهم چې خپلو منځونو کې تعارف کوو هلکه ته څوک یې د کوم ځای د کوم ځای راغلی دوی ته به دا ټوله دنیا هم دغونه ښکاره شي چې دا خو والا یو ساعت غونې وخت و لکه سړی چې ملګرو سره کیني او تعارف پکې کوي دغونه غونې وخت شوی دی نو قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله یقینا تاوانیان شوي دي هغه خلکو چې د الله سره لقاء او مخامخ کېدل تکذیب کړي ویلي چې دا نشته وما كانوا مهتدين او دی نه دي په سمه لار مهتدین نه دي واما نرینک او یا به موږ وښیو تا ته بعض الذي بعض هغه شیان نعدهم چې موږ دوی سره وعده کوو یا نعدهم چې موږ دوی ته یرو چې موږ د ځینو شیانو نه دی یرو هغه به موږ تا ته وښیو یعنې ستا ژوند کې به دې باندې عذابونه او تکلیفونه راشي او نتوفینک او یا به تا موږ وفات کو فیلینا مرجعهم نو بیا موږ ته د دوی واپسې ده ثم الله شهید علی ما یفعلون نو بیا الله ګواه دی په هغه عملونو چې دوی کړي دي الله نه عملونه خطاوزي نه نو بیا به آخرت کې سزا ورکړو یا به ستا ژوند کې ورکړو ولکل امة رسول او د هر امت دپاره یو رسول شته فاذا جاء رسولهم کله چې راشي د دې امت دا پیغمبر واما نرینک بعض الذي نعدهم یا خو به موږ تا ته وښیو بعضې هغه شیان چې موږ دوی ته یرو او نتوفینک او یا به تا مړ کړو ته به دا عذابونه ونه وینې چې موږ یې دوی ته ورکوو فالینا مرجعهم نو بیا د دوی واپسې موږ ته ده یعنې ما نه خو خلاصېدی نه شي که نه بیا ټول ما ته راځي ثم الله شهید علی ما یفعلون نو بیا الله ګواه دی په هغه عملونو چې دوی کوي ولکل امة رسول او د هر امت دپاره رسول یو پیغمبر دی فاذا جاء رسولهم کله چې راشي دوی ته د دوی پیغمبر قضیه بینهم بیا د دې منځ کې فیصله کېږي بالقسط په انصاف د دې او د رسول وهم لا یظلمون او دوی باندې ظلم نه کېږي هر خلکو ته الله یو نبی پیغمبر مقرر کړ یا معنی دا ده چې کله آخرت کې د دې پیغمبر راشي په دې ګواهي وکړي نو بیا د دې منځ کې الله فیصله کوي او یا دا مطلب دی چې د پیغمبر د دې د دنیا کې راشي
خبر ورته وکړي دی ونه مني نو بیا د دغې په رڼا کې الله د دی او د پیغمبر منځ کې هغه فیصله بیا کوي وهم لا یظلمون په دې ظلم نه کېږي قضی بینهم بالقسط د دې منځ کې فیصله کېږي په انصاف وهم لا یظلمون په دې به ظلم نه کېږي ویقولون او دی وایي متى هذا الوعد کله به دا وعده د عذاب به کله راځي ان کنتم صادقین که تاسو ریښتونې چې د الله پیغمبر او نیکان او بزرګان او د الله خبره منلې دا کله راځي د عذاب قل تو ورته وایه پیغمبر الله املک لنفسي ضرا ولا نفعا زه نه یم مالک خپل ځان ته ضرا د تاوان او د ضرر ولا نفعا او نه د پیدې الا ما شاء الله مګر هغه چې د الله اراده وشي عذاب راوستل خو ډېره غټه خبره ده زه خپل شخصي خپل ځان ته د ضرر او د فایدې مالک نه دونه لوی قوم باندې الله عذاب راوړي دا د الله کار لكل امه اجل د هر امت د پاره د مهلت یو عمل ټاکل شوی قاعده دا ده نور وخت به الله ته معلومي چې کله به راځي اذا جاء اجلهم چې کله هغه اجل راشي هغه نیټه راشي ولا يستاخرون ساعه ولا يستقدمون نو دوی نه یو لحظه شاته کېدی شي او نه مخکې کېدی شي هر شي ته الله نیټه ټاکلی یو امت ته الله د عمل مهلت ټاکلی چې دغه مهلت به د دی که دی که سم شو سم نه شو بیا به د الله عذاب راځي نو چې هغه وخت راغی نو نه څوک یو لحظه ته شاته کېدی شي او نه یو لحظه ته مخکې کېدی شي هغه د الله اټلې فیصلې دي قل وایه ارایتم قل ته ورته وایه ای پیغمبره ارایتم سم خیال دی په دې فکر کړی ان اتاکم عذابه بیاتا کراشي په تاسو باندې د الله عذاب د شپې تاسو دی او نهارا او یا د ورځې ماذا يستعجل منه المجرمون ماذا يعني اي شيء من العذاب کم قسم د عذاب نه کم برخه د عذاب نه کم رقم د عذاب نه يستعجل منه المجرمون بیړه کوي د هغه په باره کې مجرمان د شپې هغه عذاب که د ورځې عذاب خو د شپې هم چې راشي خطرناک دی د ورځې هم چې راشي خطرناک یعنی دې نه امن کې کېدی شي تاسو عذاب غواړئ که نه دې باندې فکر کړی که د الله عذاب د شپې راغی یا د ورځې راغی ماذا يستعجل منه المجرمون یعنی د عذاب هغه کم رقم داسې دی چې مجرمین د هغې په باره کې بیړه کوي ښه خو دواړه نه دی ثم اذا ما وقع آیا نو چې کله هغه واقع شي امنتم به بیا به په ایمان راوړئ الان بیا به تاسو ته ویلی شي اوس ایمان راوړئ وقد کنتم به تستعجلون او تاسو خو د ده په باره کې بیړه کوله او بیړه کول هم د دې وجې نه و چې بیړه کوله هغه دې وجې نه و چې دا خبره دروغ ده تاسو خو دې باره کې بیړه کوله د دې عبارت الثم دا الثم کې دا اچ دی دا استفهام الف ده دا په ثم داخل شوی نو عبارت د عربي ماهرین وی اصل عبارت دس جوړیږي اتأمنون ان ينزل بكم العذاب آیا تاسو په امن کې د دینه چې عذاب در باندې راشي ثم يقال لكم اذا حل بیا درته ویلی شي کله چې عذاب راشي الان امنتم به اوس هم په ایمان راوړه دا ثم شاته کوي اذا ما وقع نو آیا کله چې عذاب واقع شي امنتم به بیا تاسو په ایمان راوړئ ثم يقال لكم نو بیا به تاسو هغه وخت کې ویلی شي الان اوس په ایمان راوړئ وقد كنتم به تستعجلون او تاسو خو په دې باندې بیړه کوله ثم قیل للذین ظلموا بیا به ویلی شي هغه کسانو ته چې ظلم یې کړی ذوقوا عذاب الخلد وسکئ د همیشوالي عذاب هل تجزون الا بما كنتم تکسبون هل تجزون یعنی ما تجزون تاسو ته جزا نه درکول کیږي الا مگر درکول کیږي بما كنتم تکسبون په وجه د هغو کارونو چې تاسو دنیا کې کول ويستنبئونك حق هو دی تانا پختنه کوي استخبار کوي ځان نه پوي حق هو آیا دا عذاب حق دی دا د آخرت ورځ حق ده
قل ته ورته ووایه ای مطلب دی نعم هو وربي قسم دی زما په خپل رب انه لحق چې دا عذاب یا د آخرت ورځ حق ده هو وما انتم بمعجزين او تاسو نه الله لره عجز کوونکی مفسرونو لیکلي چې یو اعرابي ناستو خلکو عربی باندې پوهېدل دې آیات کې ډېر قوت دی چې څوک پرې پوهېږي نو نبي علیه السلام دا تلاوت کو ويستنبئونك أحق هو قل إي وربي إنه لحق وما أنتم بمعجزين وهغه چغه کړه ویل چې چغه کړه ویل چې هو خدای حق هو الله حق دی قرآن ټول آیاتونه داسې دي دا خو چې موږ ترجمه کوو هغسې هغې نه پاتې کېږي خپله عربي ادب کې چې عربي باندې څوک پوه شي هغه بیا دې قوت باندې پوهي وی هغه چغه کړه نور ټینګ نه شو ولو ان لكل نفس ظلمت او کچری وی ار هغه نفس د پاره چې هغه ظلم کړي ظلم نه مطلب دی کفر او شرک کفرت او اشرک چې کوم ظلم کفر کړي او شرک کړي هغه لري ما فی الارض دا څه چې په ځمکه کې دي دا ټول د هغوی په آخرت کې لفتدت به نو دی به په دې ټولو شیانو باندې فدیه ورکړي دا ټول شیان به په فدیه کې ورکړي الله ته به وایي دا ټول واخله خو ما ته د عذاب مه راکوه د آخرت عذاب دونه سخت و اصر الندامه او دی به ندامت پښیمانتیا او خفګان چې دی هغه به افسردګي به پټه کړي یعنې زړه نه زړه کې به د سخت خطرناک خفای لما راو العذاب کله چې دی عذاب وویني چې کاش موږ د پیغمبر خبره منلې وای کاش موږ قرآن منلی وای نو په زړه کې به سخت خوټېږي او ندامت به محسوسوي او سوځېږي به او په خوله به یې ځکه نشي ویلی چې دونه حوصله به یې نه وي دونه وس به یې نه وي دونه تکلیف کې به وي چې په خوله یې وایي وقضي بینهم بالقسط او د دې په منځ کې فیصله شوې ده په انصاف وهم لا یظلمون او دوی باندې ظلم نه کول کېږي الا ان لله ما فی السماوات والارض بېشکه الا خبردار ان لله بېشکه الله لره دي ما فی السماوات والارض هغه شیان چې په اسمانونو کې دي او په ځمکه کې کوم شیان چې په ځمکه او اسمانونو کې دي ټول د الله دي خلقا ملکا عبیدا د الله مخلوق دی د الله په اختیار کې دي او د الله بندگان دي الا خبردار ان وعد الله حق د الله وعده چې ده د قیامت هغه حق ده ولكن اکثرهم لا يعلمون لكن اکثر د دې خلکو په هغې نه پوهېږي هو یحیي و یمیت هغه الله ژوندي کول کوي مړه کول کوي و الیه ترجعون او مغه الله طرف ته ترجعون استاسو واپسې ده نو امید هم د مغه الله نه پکار دی او ير هم د مغه الله نه پکار ده یا ایها الناس ای خلکو قد جاءتکم یقینا تاسو ته راغلې ده موعظه نصیحت من ربکم تاسو د رب د طرف نه جاءتکم موعظه راغله تاسو ته نصیحت من ربکم تاسو د رب د طرف نه وشفاء او شفاء لما فی الصدور دا هغه بیماری او چې هغه بیماری په سینو کې دي کاغه شرک ده کاغه کفر ده کاغه غلط عقاید دي کاغه کینه ده کاغه حسد ده کاغه بغض ده کاغه تعصب ده کاغه ریا ده جوړونو کې چې څونه بیماری دي د هغې بیمارو دپاره دا کتاب شفا دی د هغې نه تا پاکوي هغه تا نه لرې کوي وهدى ورحمة للمؤمنين او دا هدایت دی او رحمت دی د مؤمنانو دپاره قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا قل ته ورته وایه پیغمبره بفضل الله د الله په فضل باندې وبرحمته د الله په رحمت باندې فبذلك نو په دې باندې فليفرحوا د مؤمنان دي خوشحال شي هو خیر هغه غوره دی مما یجمعون د هغه څه نه چې دا کافران او بېدینانې جمع کوي کوم مال دولت نو د الله فضل او رحمت د هغې نه غوره دی فضل الله مدارک و قرطبي لیکلي القرآن ورحمته الاسلام او یا فضل د الله قرآن دی او رحمت د الله دا دی چې ان جعلکم من اهلی چې تاسو یې قرآن والا جوړ کړئ قرآن منلو والا یې جوړ کړئ نو دې باندې تاسو خوشحاله شئ او کوم مال دولت چې کافران ټولوي هغې نه دا بهتر دی او هغې نه دا ښه دی دا مسلمانانو کې چې کله ضد پیدا شي بیا خلک اوټ کېږي
نو دې کې بعضې خلک وایي دې کې مولود شریف ثابت شو ځکه چې الله ویلي قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا د خدای په فضل او د هغه په رحمت نو په دې باندې تاسو خوشحاله شئ څنګه ثابت شو موږ د نبی علیه السلام په پیدا کېدو باندې خوشحالي کوو دلته د پیدا کېدو د هغه څه مسله نشته ګوره سره کې وګورئ یا ایها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين دا قرآن مسله ده قرآن مسله ده چې دا د الله فضل دی دا د الله رحمت دی چې الله تاسو ته قرآن درکړ تاسو د هغې منونکي جوړ کړه نو په دې باندې تاسو خوشحاله شوئ د خوشحاله کېدو مطلب هم دا دی چې د دې خوشحالۍ کې جلسه وکړئ یا الوا وخورئ یا پیرني پخه کوي خورئ خوشحاله دا مطلب نه دی یعنی په دې تاسو مطمئن اوسئ خوشحاله اوسئ چې دا موږ الله موږ ته ښه شی راکړی دی د کار شی راکړی دی د قیمتي شی راکړی دی او دا د کافرانو د هغه مال او دولت نه چې هغې جمع کوي هغې نه دا شی بهتر دی د دې ساده سوده مطلب دا دی ته مولود شریف کې نه کې بل ځای کې ورته دلیل ګوره قرآن شریف تحریفول او هغې نه بېځایه خبرې ویستل هغه ښه طریقه نه ده قل وایه ارأیتم یعنی اخبروني ما خبر کوي ما انزل الله لكم من رزق ما د هغه څه په باره کې انزل الله چې الله نازل کړی لکم تاسو ته من رزق د رزق نه فجعلتم منه حراما وحلالا نو تاسو ګرځوئ د هغې نه حرام او حلال په خپله خوښه رزق الله نازل کړی وسایل الله درکړي شیان الله درکړي بیا تاسو پکې حلال او حرام معلوموئ قل ورته ووایه الله اذن لکم آیا الله تاسو ته د دې اذن کړی دا اختیار الله درکړی ام علی الله تفترون یا په الله باندې دروغ وایي رزق نه مطلب دلته ډوډۍ نه ده چې په دسترخوان باندې کوم شی خوړل کېږي رزق عربی کې ورکړې ته وي ورکړه یعنی الله چې تاسو ته کوم شیان درکړي کوم د الله رزق چې دی د الله عطا چې ده کوم عطا د الله چې ده اخو د الله د طرف نه ده اخو الله درکړي د الله په هغه عطا کې تاسو به حلال حرام معلوموئ د هغې کې رزق هم راځي غیر رزق ټول شیان پکې راځي وما ظن الذين يفترون على الله الكذب يوم القيامة او څه دی ګمان د هغه کسانو چې الله باندې دروغ تړي د قیامت د ورځې په باره کې یعنی کوم خلک چې الله باندې دروغ تړي د قیامت د ورځې په باره کې د دې څه ګمان دی چې هلته به د دې حساب کتاب نه کېږي په دې خبرو به څوک نیول کېږي نه چې تا ولې په الله دروغ تړل ولې دې الله پورې غلطې خبرې تړل په دې به څوک نیول کېږي نه ان الله لذو فضل على الناس ولكن اكثرهم لا يشكرون ان الله بشک الله لذو فضل مهرباني والا دی على الناس په خلکو باندې ولكن اكثرهم لا يشكرون لكن اکثر د خلکو شکر گزار بندگان نه جوړیږي د الله نعمتونه د الله فضل د الله مهرباني د الله په بندگانو باندې زیاته ده او د ټول نه غټه مهرباني دا ده چې بندگان ته صحیح لاره وښودله درسته لاره وښودله خو اکثر خلک د دې شکر گزاري نه کوي چې الله موږ ته درسته او سمه لاره ښودلې وما تكون في شأن وما او اغا تكون چې ته فی شأن په یو مهم کار کې مصروف شأن الامر العظیم وما تتلو منه من قرآن وما تتلو او اغا چې تلولې منه د الله د طرف نه ضمیر الله ته راځي اغا چې تلولې د الله د طرف نه من قرآن یا منه کې دا ضمیر شان ته راځي وما تتلو او اغا چې تلولې منه د دې شان من قرآن د قرآن څخه برخه یعنی ته چې په کوم مهمو کارونو کې اخته چې هغه کې یو دام دی چې ته د هغې نه قرآن یو برخه خلکو ته لولې ولا تعملون من عمل او تاسو عمل نه کوئ څه عمل الا كنا علیکم شهودا مگر موږ یو په تاسو باندې ګواه موږ وینو اذ تفیضون فیه کله چې تاسو هغه کار کې داخليږئ هر مهم کاری که هغه د قرآن لوستنی قبل شي وما يعزب یعنی ولا یغیب نه غایبیږي نه پټیږي نشي پټېدی مې ربک ستا د ربنا من مثقال ذرة په اندازه د یو ذرې مثقال د وزن یو معلومه برخه ده
خو دلته په هغه معنا باندې راغلی دلته د اندازې په معنا راغلی من مثقال ذره په اندازه د ذرې یو شی فی الارض په ځمکه کې ولا فی السماء نه په اسمان کې په ځمکه کې په اسمان کې د ذرې په اندازه یو شی هغه د الله نه پټېدی نشي پټ پاتې کېدی د الله نه نشي ولا اصغر من ذلک او نه د دې نه وړوکی شی ولا اکبر او نه د دې نه غټ شی الا فی کتاب مبین مگر دا ټول شیان چې دي په کتاب مبین کې دي په یو څرګند کتاب کې دي